السلام علیکم شاین کلیک چینل کې دلته هر کلی وي امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله وي ژوند په مطلب کې به وي دوستانو مینهوالو په سوات کې یو بله ډېره زیاته افسوسناک او ډېره زیاته دردناک واقعه رامخته شوه چې په سوات کې هلک او جنۍ د غیرت په نوم باندې ډېر زیات په بد حال سره قتل شو. هلک په د جنۍ کور ته پټ پټ تلو او جنۍ سره به یې ناجایزه تعلقات ساتلو چې په هغې باندې د جنۍ کورنۍ جنۍ هم ګیره کړه او هلک یې ګیر کړو او باندې په هغه ساعت باندې د غیرت په نوم باندې ډېر زیات په بد حال سره قتل کړو. دوستانو دا قتل چې کوم شوی دی دا د غیرت په نوم شوی دی خو دا معاشرې ته یو سبق دی. معاشرې ته په دې قتل کې څه سبق ښودلی شوی دی د دې باره کې مکمل معلومات درکوم چې دغه هلک او جنۍ به داسې قسمه کارونه ولې کول. زمونږ دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې مکمل معلوماتو نه ځان خبر کړئ. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زمونږ شاین کلیک چینل سبسکرایب کړئ ته د نشان ورڅخه مخه وهئ. زمونږ هر یو باندې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو مینه والو څنګه چې تاسو ته پته ده چې کومه واقعه په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته تیزۍ سره چلېدا چې هلک او جنۍ په سوات کې ډېر زیات په بد حال سره کتل کړی شوي دي. هغه هلک او جنۍ به یو بل سره مینه کوله یو بل سره یې غلط تعلقات ساتل. د هغه غلط تعلقات ساتلو په وجه باندې د هلک کورنۍ نه بلکې د جنۍ کورنۍ دوانه ونیول دوانه یې په عین موقع باندې ګیر کړه او دوانه یې د غیرت په نوم باندې ډېر زیات په بد حال سره قتل کړه. څنګه یې قتل کړه؟ هلک او جنۍ دوانو غلط کال کولو مینه یې کوله یو بل سره یې چې هر قسمه کار یې کولو خو شهوت والا کار یې کولو چې په هغې باندې د جنۍ کورنۍ چې څنګه بدبي باندې راغلي دي نو جنۍ کورنۍ د غیرت په نوم باندې خپل جنۍ هم قتل کړي او دغه هلک هم قتل کړي دي. دوستانو موږ ټول تاسو ته دا درخواست کوو چې تاسو به داسې قسمه حرکت مه کوئ چې په هغې باندې د پردې تور سر تاسو داسې قسمه نقصان نه شي چې بیا د هغوی کور والا د هغوی په خپل عزت باندې خو هم شرمېږي. دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاین کلیک چینل سبسکرایب کړئ. وسلام.